بسم الله الرحمن الرحیم سیکنڈ میچ ٹاس کیږي دا وخت بال چې پوهوچې رنز به کوي په وو کې کېشته بای لیک بای نشته دا د دیوال کوله د رنز به کوي کوټه کوله کوله د الله په چکل روانو کې کوي چې کېږي ونه نه دا ونه چکل دی دا بوندې دا دیونه کوي دا د روانو غستې شي کېږي بګه غستې شي ابو کے مغستی شی اول تم مغستی شی ٹچ ہو گیا کہ اس سے بیا ہمیں جو ون ٹچ ہو گیا ٹچ کیش نے سیکس نمبر ہے نے حلال سے خبر ہے گئی 85 دی او کیش تے صحیح دوی خپل صلاح کوي هغې نه پس په بیا ٹھیک ته جی بالکل تاسو خپله صلاح وکړي سخاکوټ ټاس ټوګټو خپل ټیم سره صلاح کوي هغې نه پس په هغې خپله فیصله راکوي پچ تاسو کتی شه پرمانی لږ پچ باندې رپورٹ راکړه معمولی خدا سا مسئلہ نہ جوڑے مانزا ٹیم دے خلق تلے دے کراؤڈ اگا بیمار دے بس داؤدا سنگا چل یار والا میچ خوش ہو یار ډیر زبردست میچ شو وانه خټی مونږ کیو والا ډیر خو گیم کو په اخر کې وی کم بیا کو غره بالې وکټ دې لاړې خر کیو والا وکټ یو والا په ډیر خو گیم کو غو ٹھیک ٹھیک هغه په وجه سکم دین بیا بیٹنګ لاین لا کمزور چه سه بل ټارګټ دومرا ډیر خو نو ډیر خو نو وانه اول نه کړ خپل چیس نیم ډیر خرن سٹارټ کړو خو بس وی کم بیا ډیر زبردست کو بالکل اندازی میچونه په کار دی میچ تم ډیره مزه واغسته دویم میچ هم زبردست دی امید کوم چې خپل میچ تر سره شي د خان غړې او د پاټک ترمنځ دوه خټي مونږ دي د علاقې هشام موټر بارګین صحیح صحیح تاسو کتلې شل ته کټونم پراتی دي زبردست انجویمنت لپاره کسان ناشتي یاسر بھائی سنگا چل دے ٹیمونا میمونا نور نوی را دن نشو گنا ٹورنمنٹ کی ٹیمونا سورت آدھا دے روان دی رو را بس تقریباً 33-34 تا ٹیمونا ورا سیدا خواہ او بیگا پکې ماجر راغلی دي دغه والا افغان ټیم چې کم دي ټیک ټیک کیم والا کیم والا یو ټیم نیم بلم راغلی د خان غړې صحیح او ټیمونه زیات شو مثلا راځي را دي کوي خو بس موږ سوب ته پکې کار مو کوي موسم هم گرم دی غولې مازی غړې خو زبردستی را دیږي دوی میچ همیشه دل تډر زیات مزداري نه نه موږ کته چې د خرکی او د وزیر آباد ترمن زکم میچ شو غیر هم ډیر مزه خلق واغستل او ان شاء الله دا میچ هم ډیر زبردست وي بالکل ان شاء الله چې ټیمونه دوانه خدي دوانه ټیمونه خدي امید لرو چې گیم خو شي زبردست مهرباني دوی څه پیسې لاغله پرمان خان سو ها سراکوټ والا بیٹنګ کوي سراکوټ والا پیسې لاغله غي بیٹنګ کوي دا تور دادا سره مونږه مې سو خبرې کوو احسان مونږ سره سکورر دی ټورنمنٹ کې غټ کومه کو بالکل بال په بال باندې هغه خپل د غور کوي وعلیکم السلام نور زمین خان پچیس چھبیس رنگ روانہ
لوکیشن موږ ګورو کنه چې کاس بیل واغې دوه والا بیل هر څه خوندار باندې هم ډېر خدي بالکل شور مکه وته یو ته کې موږ کې بل دوه څه جواب یا چې هغه انګريز خدا دې کې ناستو اے جانی تمام مټ کم دو دای بات دی ګان بل نام له سو یا داس سجاد بھائی بالکل صحیح دی بالکل ل پشاړه ول غوړ یار دې تسګ دل غوړ دې داسي تور والے پکې کم نشه سورا التا بیٹ تیرا ویل چې کیم کې الحمدللہ خون زیادہ بالکل راغلی یار دو میچ رمضان نور سو اخرنی میں اولنی میچ اخرنی اننگز درالو دو ورمو قتل وسیدا پاٹک دا تس کاکوٹ ترمن زکم میچ تے زبردست مقابلہ دا دام راج خبر و را بیٹسمینان یاو دی دا عبدالولی خان مرحوم پنوم چکم ٹورنامنٹ تھے داغے دا یہ وشتم میچ دویم میچ اولنی بال ٹیمونه ښه کافی راغله موږ سره د ټورنمنټ کې نوی نوی ټیمونه دي مدثر دی یوین فایر او راشد لیکن فایر تھرڈ امپایر چې کوم دی داود دی موږ سره او زبردست بال ډیر پزله پورې بالینګ بالر سنون دی حمزه را ته تر پاره ډیر خوله بالینګ دی خو بیټنګ کوي دی بیټنګ کوي حمزہ تعلق چې د پاتک سره د دوه خبر نیوښته په خص پیټ سره یو حمزہ خو خرکی په بل ټیم کې و سجاد بیگم ډیر زبردست بالینګ کړو بالکل بالکل نادر وان ګډ ډیلیوري بیٹسمین د بال په طرف نه ورځي زما په خیال جې وشتا سره ایدا بالکل بالر خو بالر دی او په کار د ځانو ساتي رخه بالر نه خو ټارګټ ورکول غواړي نو دی به د خو بالر نه ځان ساتي د خبره کې دی وزن شته خو ټو ارمیش ته پیچن د بیټینګ دی نو 130 140 رن سیم دی هغه خپ اسانه راو ا پایټ میچ پکې کیږي 120 نه چې بروي یو ډیر بل خپل بال ډاټ بال سالو ډاټ بال او پدی ورکی بیٹسمین اماد اوبل جانسار نوم خمی اوریدلی جانسار دی ہارڈ بال یو خوب پلیئر دی کیپنگ ڈیر سکی ہاں بے شک ان فائر کو کراس کیا آئے گین کی سٹیٹ پر کھیلنا چاہتے تھے دو رنس کی جگہ ہے دو رنس آسانی سے مکمل کر لیے تیسری رنس کے لیے بھی جلدی کرنی پڑی رن آؤٹ کا چانس تین رن مکمل پہلی اوور میں تین رن مکمل ایک گیند باقی اس اوور کا جانسار اس اوور میں سامنا ناٹ چکے ہیں جانسار سامنا کر رہے ہیں حمزہ کا حمزہ نے بالنگ کے نشان پر امپائر کو کراس کیا ہائی گیند کی بالکل سٹیٹ گیند لائن کو مس کیا بیٹس مین نے اور اسی اسنا میں اوور مکمل ایک اوور تین رنس اس اوور تھری رنس بدلا سو اپنا وکٹ اچھی بالنگ جاری ہے بیگم والا سر فضلی نور کسان مپری دیکھا دیر بالنگ دخا پاٹک 11 دا سائڈ نا او بدا نیو ور تین رنز حمزہ دیر خب بالو نا وکڑا بیٹسمین لے مقور نکڑا دا خیٹ والو افتا وہ وجاہت بال کئی کنا وجاہت اللہ واسطی بالنگ کے نشان پر اولڈ مین کافی تجربہ کار کھلاڑی لگ رہا ہے دیکھتے ہیں کہ کیا کرتا ہے بھی آگے بالنگ کے نشان پر امپائر کو کراس کیا سلو ڈیلیوری یونیک سٹائل کے ساتھ پہلا بال کر چکے ہیں وجاہت پولٹاس بال چینج اپ پیس بال بیٹسمین نے فائدہ نہیں اٹھایا پولٹاس گیند تھا لیکن مس ہوئے ایج لیا اور ایک رنس دیکھتے ہیں کہ جانسار اپنے ٹیم کے خواہشات پر پورا اترتا ہے یا نہیں
بالکل جانے سار ایک سینئر کھلاڑی ہے سامنا کر رہا ہے امپائر مدثر کا اشارہ کہ یہ وائٹ بال ہے. اب تک چار رنز بن چکے ہیں دوسرے اوور میں, پانچ رنز. اسے بالوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے سجاد بھائی. بے شک یہ کرکٹ میں پری بال ہوتا ہے. بالکل سائڈ چینج کر دیا, راؤنڈ دا وکٹ آ رہا ہے بالر وجاہت. اس اوور میں دو گیند کر چکے ہیں شاید. اوور فیلڈ ڈیلیوری, نیکسٹ ٹائم پر پل کرنا چاہتے تھے امپائر اور اچھی فیلڈنگ کا مظاہرہ. دو رنز رک لیے اور دو رنز بن گئے, یعنی چار رنز بن گئے. بالکل یقینی چوکا تھا مگر اچھی فیلڈنگ فیلڈر کی جانب سے. تماشائی کافی خاموش بیٹھے اس وقت کیونکہ سپر سکس جان نثار کی سائڈ سے بگ سکس. ایسے شاٹوں سے بالکل پرہیز نہیں کرنے چاہیے جان نثار کو. بے شک موقع ملتے ہی گیند کو فل کیا اور دیکھتے ہیں کہ جان نثار اپنی ٹیم کے لیے ایک اچھا اننگز کھیل سکتے ہیں. اور زبردست شاٹ تا جان نثار دا سیڑا یو دویما غٹش پگیزا جنید دلیلہ تھی ڈیر کلے شاٹ ہو جانے سار. خواہ غلام یوسف بھائی مدثر آخر جنید دلیلہ تھی ویسے ہو بیا خواہ بس دینے چھے زیاد زوم شی غلام یوسف بھائی بیا پتہ سور روانی گی ڈیر خمس بوتی چکے پا دی اوور کے دعاو لگے دے اور نو بالی شارم ہوا بالر دا وقت دیر پیارا کے دے اور بلا پل ایکسٹم یا کلش پا گیزا زبردست شاٹ بیک ٹو بیک سکسز سجاد بھائی دی اوور نو معلومی گی چھو ست دیر زبردست روانی دا سکاکورتا طرف بلکل او پکار رجا سے گھٹ گھٹ شاٹونا او لگئی اولنی اوورم بلکل یو رنس پا گیشوی ہو جانے سار پدی اوور کے دری چکی والے مہربانی غلام یوسف بھائی تاسو ڈیر ڈیر مننا میچ تسر کم ملگری گورے مخ کے شیر کوے چھے ڈیر ملگری میچ گوری ولے چھے دا یو غٹا مقابلہ دا سجاد بھائی کو سوچو کہ نو زمیر گل بھائی بڑے خولی ٹورنمنٹوں نے جوڑا گڑی عثمان خیل سیڈنا بے شک آو ہمیشہ بتاسو فائنل تم ہوتے فائنل بگٹو بے شک پکلی کی بہو کبہ ہر بم تاسو اسے واغستے نو خولی کمبینیشن ہوتا دو ٹیم زبردست ٹیم تاسو جوڑ کڑے بالکل یو خپل دوران دا کرکٹ او یو جوسی بال ہو میں سے کو سنگل لال دو رن شدا جان سار خیال ساتو دا بالر بے شک بالکل دیر پر بیٹھ کے وتا گلے شک نشتا کرکٹ کے ہمیشہ دائی نوچے یو کلاڑی دبل کلاڑی دیر زیاد عزت کئی ولی چھے کرکٹ تے کنا بلکل سلو رم اچھا کا غوالے وی جانے سار تو خوڑے راسانا وا دبالر خیال ہے اسا تو والیکم سلام نور زمین بھائی دیر امانینا عبید خان اعلان بھولا کہو جی بلکل عبید خان ولی نا دا خو زمونگا ملمانے دی دا ہاشم موٹر بارگین دا طرف ہم دا فائنل ٹیم دا پارا ہم اگر دا اعلان نگا کڑے دے منظوری کڑے دا آو جی بالکل کمیٹے سر اب ہم کومک کئی آو دا دوی امران زیرے دوی امران زیرے پاسان تیا سر واغستو اختشام بارگین موٹر سپانسر شاہ زمان ہم دا فائنل دا فارا دا نقد انعام اعلان کڑے دے بالکل بالکل شاہ زمان وینا کڑے واچے شاہ زمان تا ڈیرا شکریہ ادا کو ٹورنامنٹ سر دغه سی مشران سالی نو دے سرا دا کلاریان ہو دا بلکل جذبے پیدا کی گی کرکٹ سرے مینہ نورم سے ہوا کی گی کولے بال پزل پورے حمزہ را سیڑا امیر سے لکھ خپکان کے معلومی گی بال فل نکو بیٹ پانگی رازی نے ایچ تیخلی ٹائمنگی کے مسئلہ دا سجاد بھائی بلکل ٹائمنگی صحیح نرازی او لگ کڑے کڑے بیٹ تا وینو پکار دا چی لگ دا پوٹوار کے استعمالو کی نو آغا با دتا لگ فیدہ من راشد بالکل بالکل فوٹوار کی نشتا حمزہ خوڑر سپیڈ سر بالا مولی او حمزہ یو خوب بالر دے بے شک دے کی شک نشتا دے نمخ کی ور کے منہ کا تو چے جان سار درے گھٹے گھٹے چکی والے شاربال اپس کم پر دے امرانس پاس انتیا سر دا اوٹ کے دو خطرہ دا دیر بیکار اتروے اکڑلا والے چاپا منڈا کیو دو رنزا دو دا گھڑ دا چوکا شوا
سلو رن زادہ مدثر در طرفا رن اوٹے پچوکا کی بدل کو سجاد بھائی دخمے تپارا پکار چھ سخاکوٹ ٹیم یو ٹارگٹ ور کی بالکل زکہ چھ پاٹک ٹیم پخ کھلاڑیاں نو بانے مشتمل دے خفلیران پک شان افتاب سینئر کھلاڑی دے بالکل دسی ایاز دے خفلیر دے نور منبر گرو دوی چھ ویڈیو مخ کی شیئر کی چھ نور خلقین گوری بالکل تی والی کون تی واخلی حمزہ را غیر خپل بالنگ پریشان باندے امپائر کراس کو بیا یو باؤنس والو کو بیٹس مین پر نظر رانا گے بال امیر سے ماتا تمخ کی نویلی جلگ دا خفکان کے دے یا بال فول کولو کی وہ تا مسئلہ دا یا خوطا بھی خیس پین بالر پکار دے یا پرمانا دا کورا بال را گے پابندے نبا چی اعلان خبری تاکی والیکم سلام زاکر خٹک تمونگا ہر کلے ویو زاکر آگے ویلکم زمو ټول میچونه یار ګوري پډیر پابندې سره خپل کو خو فیلډر نشته ری یو رن دی واغستو جواد ولاړ لے دوه رن زامیر سے تر سره کړو تاسو چې سجاد بھائی کله ټورنمنٹو کې بهاري سي اغسته د بهر ملک تطلونه مخ کې جهاد استاد په ټیم کې نور خان او د سره یاسر میا زمیر ګل او شیر نواب داوود او ظاهر او ابتاب او د جوړ بالکل تاسو ډیر مضبوط ټیم په دې علاقې باندې جوړ کړو چا بدن سر نه شوچوتا ولې کار سومره مضبوط ټیم به هو تاسو په فائنل کې غیله شکست ورکو بالکل رو دی کې شک نه یو کلاړی به د بل نه بهترین دا به خواهش او چې کارکردګي وکم بالکل بالکل خو بیا په کې پمنس کې داسې وخت را لې چې د غړې د ټیم نه په جونیئر کې مخ پلیران نه ونه وته الحمدلله هو ته یاسر شو یاسر خو سم ګیمونه کوي شاید بھائی رہو تو نو دگڑے نہ سکھ پلیئران رانا کرکٹ تھا بالکل دا ہم وجہ دا چ کرکٹ پاس تو واخ کے لگو ودرے دل او دا گراؤنڈ نو دا کمی پوا جے زم سر دا بخران راغ دا کلاڑے رٹ کمی دے دا گراؤنڈ گنے ول نستا سو خبر صحیح دا خپ پلیئران مم دی دل وے ہو چے گراؤنڈ نے پگڑ عثمان خیل کی زگہ جے بڑے ٹورنامنٹ کم پیش پک ٹیموں نہ گڑے مونگا ولی دل کلوی دی کواڑے دی ٹورنامنٹ کی سی واغستا بالکل خپل شوق تر سر کئی مین وجہ دا چې گراؤنڈ نشته نو دا گراؤنڈ په وجہ نوی نوی ټیلنٹ مخلا نه راځي لکه کوچ پکې خبر اوه ډیر خو ورو کو حمزه جی وی تین ور په اختتام سره تین چې سره فرمانی مو سره دا وخت دا بدلو کې مو باندې کار شروع دی دا پی ایس ایل نه پسې م دغه شوې دی فرمانی پسې فرمانی او خو کوچ دی بالکل سلیمان سکیورٹی ان چارج دی تنویر هم پورې غاړه ولاړ دی سکیورٹی جایزه واغستله 1100 کسان دا غدا لاندې کار کوي په دې ټورنمنت کې بالکل بالکل او سلیمان د سکیورټی پول ان چارج لیکن نو رن را تو په پسر د هلمټ او یارګان ور سره دی پورې غړ کټونه پراته دي او خلک مزاخ لی موسم نه غنو والا مین نو لی دو یار جو سوال ما مان نه دی راغلی کور تلاړو بال ګورو چې دورنځ دی او کوش پګی زدان چار رنګ په هر پرې وته مداسر اشاره را لاله پرمانا عبید دا طرف آرڈر دے چی بریک راش ہو کا پرمانا عبید سوک دے عبید خان ہوئی چی اگر پکی بریک کو آخلی پرمانے عبید سوک دے عبید عبید سوک دے عبید خان رومان فرحت خون ماشاءاللہ ماشاءاللہ طول کامیاب کی فرحت استا دے رڑے رمی ربانی آر استا کمنٹ سرور سے دغا سے لگ میچونا گورے مخ کے شیر کوئے جان نسار وائڈ بال جانیسار دے ٹھیک مصطفی خان درگے ملکن مصطفی خان وز دا پاٹک او دا سکاکوٹ تا طرف میچ روان دے خان گڑے سکاکوٹ نو ڈیر کولے میچ تے دوانا ٹیمونا مضبوط ٹیمونا دی خان گڑے جانیسار پا سٹرائک دے شارڈ بال سلو بالو جانیسار تھا دی اکلا لگا کہ انہ ساتو زوام گنی گنٹا نیم مخ کتاو شو بدی وجہ بال دا غن خطا شو بیٹنگ تا خان گڑے والا ٹیم ولاڈ لے ان دا پارٹک ٹیم فیلڈنگ دے نظر سلو جانے سار دا فل بال کوشش کئی چی فل حکم بال خو پا نظر نرا جی ٹائمنگ کے مسئلہ دا بالر لگ تکنیک والا بالر دے بال گوتو کی لگتا بالکل دے دا تجربے خاون دے پا دے وجہ جانے سار بال پورا پا نظر کی وانی لی سمجھ کی رانشی او دې ټیم کې پلیک سٹم 3 بال او 4 رنز نا خفیل ډېر زبردست پزره پورې فیلډینګ یار ډېر خفیلډینګ یو یقیني چوکې را من نکلا د پاتک ټیم د طرف فیلډر لا
دوران دے خپل ٹیم دا پارا بچ کړه دا دے مچاو کو سجاد بھائی جی دے ملګری لا منے کړه در خپل بلڈنگ دا د سیرا دل د نغ دینام د جے وی د سیرا دا سیرنج او یو کوارنٹائن انجیکشن اعلان شو پتین کی 38 بالکل اسپتال تھا ویکسین کو سٹارٹ ٹھولو تھا تنویر ڈیر زبردست دغا خدمت کے ولاڈ لے مصروفہ دے بالکل بالون را سبای میتی تماشا یو کی اضافہ کی دو والا در روان دی خلق یا بل خبا اور تنویر دے دی ور کے جما په خیال چانس راغلی دی په کلی کې 51 رنس په چار چینج خکاری جی وی بالکل پر خطا استا خبر ٹھیک تا په گل بدلا دا خو موږ سره گراوند ته کې فیلډینګ هم ډیره مسلې دی خړلې بل سیټ ته غر دی نو چې زموږ مشران د دې کرکټ ته لوبغاړو د پاره د ګراوند منځوري وکي نو ډېره ښه خبره وي د لمو لوکیشن چینج کول په دې وجه د کرکټ قابل شو د کې به اول مونږ د بل سیډه بالینګ کوو نو هغه بلګ مسله کوله مسله به کورته به بدلولو نو په دې سایډ باندې لب توله راځي بال رکے دو چانس پاکین چې یو پیل مخه پاکین ډېری بالکل او کو خړ تلاړو دوه رنځ وي ایاز بالینګ پر او امیر سے ولنه خپل غټه شپږیزه تر سره کړه اکاونټ له چکو کو لا کو ولنه چکو امیر سے 10 شاټ ته پروتو او پریز ول بیخی نه دی پکار امیر سے بلا چې د بالون نه پریز کی وحل ول پکار دی ځکه چې سکور با پټه کم خټیم دی پولټا سے وکو بیا غلطی وشوا او چې رنس کمی جا امیر سے دعا مضبوطی چکی والے انو مان بھائی خیر دی بالکل ساسو دعا دا اللہ خصوصی احسان دے روغ یو ایاز بالنگ کئی متواتر دو چکے ہو لگے دے یا بل شاٹ بال وائڈ بال لائن پر دا سیڑا لائن چینج کو چے بیٹسمین دتا درے چکی وئی او کنو وئی کدرے چکی دتا ہو لگے دے نو دل بہ خصوصی نامی کیش بھائی دنا گورو کی دتا پیسہ کسے نام راضی خدرے میں چکے تھے سار نام میں سکڑا ایچ ہوتے پلٹاس بالو آسان بالو او لگ پا بیک پوٹے کلا ہوا اوچ پا پران پوٹے اغسطے میں آسان چکا بوا دخل کے داریم دانے شاندے چھ دتا دو چکے ہو لگی ہو دے راشی ہوگا پسی ہو کی وائیڈے ہو کو خو بیم بال بچ کو گورو چھ بل بال دا پارا سکے یا میر سے او دیر مضبوط چکا دا درے ما چکا پسالور بالا کی درے چکے جی سر نا سوپی سوپ تا طرف آمیر سے پسالور صابونو نا دو دو کویشی نا درے سوپی سوپ امیر سے بیو بولا چا کو والا دیٹھم کی بول لم دئی ری لیلان بالکل امیر سے ب اولا کے میسنگ کڑیو لاس بال لاس یو بال پاتری یو سلور مضبوطی مڑے چکی امیر سے بوالے سلور چکی دیوار کے لاس بال یو بال ڈاٹ کڑے دے او یو نا پورا پاسڑ پورے چکا یو گدا چکا دا امیر سیب دا سیڈا دا ای ریال سر پو ایلان امیر سیب لاو شو یو دو کلو پینزا پینزا یو وائڈ آو یو سنگ ڈاڑ بال لاو او رے گا وائی بہاسی بہاسی رانجا سلور ورز بایختی تام سرا امیر سیب لیو دا احمد چار دا دیم ورکے پو واپس ایگی چیزی شورتا پانچ ور اختی تام بل پلٹاس یار چې راځي پلٹاس کوي نو مان د سیډا بل ورې خو ور کړو ولنه بالې پلٹاس وښتو چکا ورته و لګیدا ګور چې بیک اپ کوي شي کنه یو شارټ بال دی ور سره ډیر خو بال دی ور سره خو هغه ونه سجاد بھائی پلٹاس بال خو دلته هم اس کول ډیر زیات ګران دی ځکه چې په تیار کېم دالېږي دا بال دی ور سره یو چینج ګون ته بال دی واغې نه اکه چې پیداوالی وایډ بالو دا یو وکټ هم لانه دتلی بالکل اوپننګ پارټنرشپ روان دی جان نثار پر سترایک ته بالر راغې بالو کو او پولټاس بالو لو پولټاس بالو په دې ته تر سره نکړه ریبون شاټي ورته و او ایس رنز رننګ با کنټینیو ساتي صابون مرغو یا دې گجی وی لالا یو غجل کا خو مزه مالا
پرخت بھائی مونږ خو ولا صابون زګه دا کوچ خواله ډېر زیاته هغه باندې خپل کپڑے وینځي او دا د کپنیر تر په اعلان دی مونږ نه لیکړي الحمدلله رنز دی زمارورا 83 رنز په پانچ ورکی دا ور لانې دی لیکي دوه رنز راغلی سره یو ورته چکل لګی دی په پول تاس بال یا وی وایډن کړی دی 8 رنز نګورو چې څنګه دا کمره ولې یو خبال بیا یې مکمل بیټ کو بیٹسمن دا د بالر سره یو خپل سپیشالټی دا اصلو بال سجاد بھائی کو ګورې نو امیر سیب سره بر بالون ته پروت اعلان دی بالون هغه فل نکړل نه دی والی بالکل او شارټ بالون ته پروت سا خبره په ګل بدله یو ته بابو ته ولا بالر راغی بیا یې نو مو کو پولټاس مو کو نه لا پکار دا سه چلیگی نو پکار دا چگا استعمال کنوی تجربه کول ندی پکار پا دی وجہ آغا نو بالو نو کو چکا ورطا نو لگی دا کتاب دی پیر صاحبانو کتاب کاشیب بھائی بس دیر اخکول غٹا مقابلہ چکا دا میر سیب دا سیڑا لاز بال یو بال پا تیر درے چکی پا دی وار کیو لگی دی یاوی وائٹ کڑی یاو تی سنگل شوی زمان پا خیال دے نمک کی اوور کے 83 او غالباً 100 تبر سے دری سکور بالکل بالکل خواہ شاہ بھائی او دین اب تابو نے لیت پبال امات پہ بھی ہاں امات پہ والا لگا ہاں امات 50 والا رہے امات پہ 50 والا دیر خ اننگز کے لاو کو بالکل خ بیٹنگ میں ہو کو جانے سے بل شارٹ بال اشارے تب گورو دے امپائر وائٹ بال مدثر طرف کھلے پیسہ لالا پاٹک والا سر بالنگ اولنی اور خوڑیر زبردست شو حمزہ خ بالنگونه وکړو او دا غینه پس بیا داسې خو ور مونږ نه لیدو په دې وکړ چې 10 بار رنز راشي تیر پورې نو دا خو ور دی خو چې 16 او 17 وټاری ته واوړي نو بیا غلګ شماري مونږ دا کتونکو شکریا ادا کوم شکریا ادا کوم 106 ډېر مرګري زموږ 106 ټیم کې میچ ګوري دی کې چی ورګي چی ورګه زما په نظر کې نور زمين دي او عدنان دي او نور خدا شکلونه نه پیژنم ما په غواړم بخنه غواړو یار تاسو چې یو یو کمنټ کړی کاشف ته ذاکر خټک ذاکر دې ټولو ته شکریا ادا کوم د ټولو ډېر خپل مقابله روان را دا وخت د خان غړې او د پټک ترمنځ اپتا بار بالو کو بالو چکه کړه جانې سار جان سار اوس ار قسم بالونه فل کوي ولې چې دوه ورځونه پاتې دي او پکار د 150 پورې لاړ شي وکټې وسرم ټوله پاتې دي یو بل شارټ بال وایډ بال معلومیږي دا چې افتاب بم شل ور شل باور کوي خا جان سار د صرف د یو رن ضرورت ته د خپل 50 جان سار 50 رن ولاړ له امیر سی ب 50 والے دا یو خبال یو کو سینئر پلیئر دی اور نور زمین بھائی ستاسو مننه کو استادو مشکور یو ډیر زیات چې تاسو زمونږه لایو ټول میچونه وکتل او کمنټس مم راکړه 54 وری امات ولاړل ښه امات 55 او جان سار 50 ډیر غټ پارټنرشپ شو په دې ټورنمنت کې دا اولنې غټ پارټنرشپ ته د اوپننګ اپتا خبالے ہو کو یا بس پلا 50 تر سر اکلا جانے سار ډیر زبردست اننگز کې لاو کو د خپل ټیم د پارا غلام یوسف بھائی دینه مخ کې 106 رنزو په 6 اوور کې ادي اوور کې یو سنگل راغې چکل لگے دل ورته یو اولنی بال چکوا بس 114 رنز بھائی اوور کا اوور نه بعد بل اپڈیٹ کر کو کمیٹر بکس کی کیمرا او ولتاز بال او چکا نا کیمرا بګه مې چینج کیږي لري مې پګرا وو دادی بالې دقه شاته زمون وی اوس ناز تی وی ورس دادی ډېر مهرباني جی تاسو ډېر ډېر مننه او د تکسان ناز تی مونږ شرم اپتاب شاټ او مېر سي د تر پای یو خولې مړه مضبوطه چکا زور احمد مننه مهربانی جی جوان دیر آتا اسے مننه اشپاق بھائی اشپاق احمد سعودی عرب ندی جی جہاد روڑ دے مشر خا مننه تاسو ډیره مهربانی کو تاسو ویلکم کو
ډیر خپل مقابله روانه ده د خان غړي او د پاتک ترمنځ د خان غړي بیٹنګ اوپننګ بیٹنګ لا شروع دی یو وکټ تم نه تلې ډیر خو کاشف علی مننه مهرباني ستان ډیر شکریا ادا کوم او مضبوطه چکا بالکل لکه د ورجو مجمچې وته کې خوده مخیته بالکل او په دو سپیډ کې ورته ور پیچو کو او غن امیر سیم ته واغه امیر سیم ناراسته نه کی سجاد وای وس هر قسمه بال وای راتوړی غا د ورجو سړی راتوړی غا سیرا او تړی ها غلامي سوق وای 132 یعنی 132 د ساتو اس بخت تام سره څنګه بالکل ورجی دی خوراک تا جوړه 132 سکور دی یو ور پاتې ری سجاد بھائی او ګورو جی یو ور ډیرو ګټ بل رنزی خو کدا ور یې خو پارتنرشپ بار کې سخه سجاد بھائی شپ ډیر خو پارتنرشپ د ټورنمنټ دا خو پارتنرشپ دی کتا سو ګورې نو اولنی ور کې درې رنز وشو بالکل بالکل مونږ وې دوی خو با 100 رنز هم ډیر په مشکل سره وکي خو بیا غین پس جانیسار درې چکی وللې جانیسار یو خط لیر دی د هارد بال خو کیپر دی او یو خنوم لري په علاقہ ریلیټډ دی ار ټیم کرکټ سره ټچي او دا د غی نتیجه ده چې دا خو بیټینګ 50 سکور کړه یو بل لوز بالر راغی زور وای تاسو ډیر مننه زور وای ان شاء الله مونږ تاسو ته انویټیشن کارت درلی ګو پاین الله پارا اچھا زوم شنو بیا با نومان بھائی لگا آصف خان بھائی ملیشیا نہ دی جی مننا آصف خان بھائی سلام زم تاسو ته خصوصی سلام د سجا تور دا دار طرف او زمون د ټول ټیم د طرف تاسو ته بدر سوک دی نعیم نعیم یو بالو کو ور پچ بالو جان نثار خوش کو چار رن مونږ تاسو ټول مسافر ډیر زیاده شکریا ادا کو چې تاسو زموږ میچ نه ګوري تماشګر 11000 دینن یار 1500 چکا باران دوي بالکل په بولټاس کې 22 سری آیا د چکی نه بباري مکرم خان زوم مو کو یار بس دینه چنیا نور زوم کیږي بیا به لند خراب شي اے جے تے واغستو ولا نے وکٹ ولا نے وکٹ د جان سار په شکل کې 60 رن زاوټ شو 60 رن زاوټ شو خیننګ زو کو خپل ټیم د بارا یقینا جے داسې اننګ ضرورت او د عمران خان په طریقه کې خراج تحسین پېښ کو چې دا دونه خبيټینګ یو کو او بالکل څه چانس هم ورنه کو کنه غي او حمزه خبالنګ کو ولا کې اغه نه پات چې سمره بالران را لغي ته دوه دوه درې درې چکی سلور مونږ ولې دي یو نبي خو ورته نشم ویل خو بیان ینګستر دی خبيټینګ غاړې دی اپولتاس جنید لاند شاٹ وو ډیر خپل چکا چکا کا 60 میټر ویو کو 120 میټر سجاد بھائی سکور میں چکای چکای بے شکا جنید پاولنی بال چکا ہوا دا وعلیکم سلام افسر خانہ سجاد تستا سلام رو رسیدو وائٹ بال مننه افسر علی ډیر مننه تروریجا میچ ګورو تماشا کوو خوان ته اله او شیر کبم در سره مهربانی به وستاسو او شیر ک مخ کی مار ګورو تا سوبال پاتری دوبال پاتری دوبال پاتری ګورو چې د دینه بیٹسمن फायदा چوتې یو کنه بار بار کړې ده خو زبردست بال جنید پدې ته مو چې بیا براته بیٹ کې ګوړه کې 50 ولې خو نه بالر بال شاته کوله خبر دلته چې سمرم بار بالونه شوی نو غي بند ایج او یاد دوران زو د غوي او چې لیکتا پولټاس راشي نو هغه نمیس کیږي بلې بار بالو کو سیم بالو خو جنید بیا په یا پینو شو دره نه او چانس دی فیلڈر دا پارا دا پنجرن ایسی خیراتی ورک لے یار ڈیرا بیکار اترو فیلڈر لا سو تلا نڑلا انٹرٹینمنٹ بالکل تماش گیر ہم ڈیر خوشحال دی چیرن چی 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 شو ٹوٹل سکور رہتا یاد کا چی ویورز لمنگو ورکو اپڈیٹ چی چی چیرن شو رہا آستاز مننه افسر علی ورزوري جان سار دن لگا دغه خپل واو جان سار سو ولې اپډیټ راکی زبردست 155 دي 56 تو وین 155 سکور دی جی 156 تو وین دی دا پاتک ټیم تا او ګران خونه دی ولې جدل ته 2 مینیټس کې دا چې شوی دی ورزو جان سار بھائی نه سو پختنه کو السلام علیکم جان سار بھائی څنګه چلې اوله کې هو ولنی ور مونږه وکړو چې تاسو به خيله کاي کې خپل وکټه بس کړل اغه نه پستا یو مسلسل درې چکی و ولې خپل ټیم د پاره نو څنګه تاسو فیل کوي چې بل وکټم تاسو نه لاله نړله پارتنرشپ ډېر زبردست چلے دو بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو ته پته ده د کرونا پندېمک ډېر شو کرکټ د وګړو باندې شي
او ډاکټران هم دا خبره کوي چې تاسو گیمز کوي تاسو ایمیونټی سیستم مو مضبوطی بالکل دغه شانتی زموږ سره کیپټن هم دا دې کې پیسې لوي شو چې 140 150 پورې ټارګټ موږ وړو ځان سره باندې طریقې سره موږ لاړو او نه ګورو دا دې سره یو بالر زی پیژنه ما هغه سره موږ چې لاس اولی کې موږ دا نه لګزان د اخو دی او وکټه مو ساتله او ډېر خپل پارتنرشپ شو ټورنمنت مهرباني جی ډېر ښه نه موږ لاو کو داو جانے سار جی تاسولی دو چے 64 سکور ایو کو زبردست خپل ٹیم دپارا 156 تو وین دے مشکلات خوب وی ول چے دو میننگز کے چنور پری وزی او لگتے آرم بھی او بالنگ لگ خوی نو 156 تو وین دی 156 داتا سولی دے شے چے بھائی دا دا خان گڑے ٹیمو زبردست کمبینیشنو کراؤڈ تھا سو دے شے بالکل بھائی دکھوڑ پگاڑا باندھے گیارہ ہزار پانچ سو کسان دیدا وہ گراؤنڈ کے دا ایک لاکھ گنجائش تھے تنویر احمد تاسو کا تیش ہے بالکل دی کمیٹے کے خرو کندے وق پا وقن بال لا رسے دو دا بال دا مشکل سلیمان بالکل آؤ سیکیورٹی انچارج دے مونگ سرا گراؤنڈ ٹول سیکیورٹی سلیمان سرا دا خا راشد بھائی او خا انفائری وکلا بده میچ کې راشد بھائی ډیر خوندور میچ او خا اننګز مونږ ولیدو دا سې ټیمونه پکې په کاری ټورنمنت کې مخ کې راشي خوند بده خلک اخلي ډیر خا گیم یو 156 ولا کې کې دی دوا سلام را لګره قدم پکې ډیر خا کھلاړي دی اغم ولګ لیټ رہو ته نو رنګ زی ونه کړ ډیر خا نو تاسو څنګه د وینا داتم کوي چې دا سکور په پټک ولا پاسانتیا سره وړي مشکل ده ګران ده خا خان ګړې سره بالنګ شته خا جی مونږ زو ګراوند ته دا وخت بیٹسمین نه وته فضل رحمان هم دا وخت اعزاز تاسو کتلې شي افتاب رہو دا پاٹک ته سیډ نه ایاز ادوی ملګری سنوم دی اسیم امید کو چې پارٹنرشپ او خلو بار دوی د تاسو سره وشي تاسو زمونږ جانې سار نام انټرویو واغستا جانې سار وی چې زمونږ په ذهن کې ودا چې مونږ به 150 نه بر سکور ورکو دوی ته او د بالر ما پی جندو چې دا یو خو بالر دی دوی سره 156 بالکل سیکنڈ ہائی سکور دے دا پر ٹورنامنٹ کے خو پارٹنرشپ پس تے اولا نے پارٹنرشپ مونگا گھٹو دی لگتے دا سے جانی بادر سوک دے ناسی دے رہا ازغر یہ ہومنٹ ٹارگیٹ 156 دے مکرم خان بھائی اتا سو مونگتا ویلے شے چھتا سو میچ سپاک کاری گنا کیمرے مازی گرے دے نور پر ہوتے دے پرمانے گلاس ڈک کر اصغر بالنگ کئی ایاز او اسیم ولر لی دا وقت ماما اخرائی پکریستی بیرو چسا کئی بالرن دا اوگت ساٹ سرا راغی ور پیج بالو شاٹ پیج بالو آئی چاوکا دا یقینی چاوکا زکا چی دغل تا کراوڈ ناستے پیلڈر تا لگ مشکلات ہو با بال رامنے کولو کے نظر کی موبائل ران دے جیوی یا خوکا تو یا خوکا بیا بی تو لکو یا خوکا یا خوکا دغه کانه یو تلګر دی خو زنه اس کوم برمان ته اوس کا یاسر قران دی کانه دابل شانتی نه کنده کانه تور دالا ور بالنګم خاري بالکل او بیر اوړي او یا نه اے چوا چوا شاتا او جانې ساره اوخه کې چوا غستو چلا بد قسمت ہے سر آیاز نہ اے چھو چھو او لاڑا وکٹا یو ڈیر لوز بالو او آیاز پہ پویا نو شو سجاد بھائی ٹارگیٹ ہم دیر دے او پاٹک ٹیم ملک شان تک ذہنی دباؤ شکار شو بے شک چتا تے او غٹ ٹارگیٹ ما ہی تین استاد سر بدا اٹیک کول پکاری پریشری بتا چیز وکٹن کو نو کم او رن زلو کم پدا وسوسہ کی بسان وکٹ جی غلام یوسف بھائی وسنگ کاری سجاد بھائی کو لوکیشن بانے وسم نری خوشاله جناب موبائل صحیح نه دی خو دبل زگینه بدا سے سفارا نشی زوم کو غلام یوسف الگ می زوم کو خا بے چ ډیر زوم کوونه بالر ب بیا نختار شابا یو غټ ټارګټ پروت ته د پاٹک ټیم تا 156 سکور خو ډیر لوی سکور دی ناممکن او تنه شو ویلې ولې سپدان لګی د گیم افتاب هم دا وخت په کریس باندې افتاب نوې بیټسمن دو سینیر پلیئر د ګورو چې سکای ها ورکړې مې دي یو خټر دی سجاد بھائی افتاب لم پکا دي چې د ګډوډ بالون نه لګزانو ساتي
بولے جی ٹیم تر اگڑے رٹ ضرورت تیرا وقت وائڈ بال نیکسٹ ٹائم وائڈ بال ارے بھائی مننا مہربانی جی بالکل مننن افسر علی پولی کو افتاب ولنه غټش پگی زره افتاب د سیډ نه افتابن یو خپ پلیر د ګوري چې خپل ټیم لا رنس چیس کوي او کنه کوي سونه مدد ور کوي خپل ټیم کله چې هم دومره غټ ټارګټ پیښړی د سجاد بای په ذهن کې نو اغلا وکټ بچکولم په کاروي خو شاټ ولم ضروري بالکل وکټ پروا نه لرلو شراب دو بالو کو افتاب مکمل بیټ کو افتاب یو خو نوموړی لوبغاړی دی همیشه ښه اننګزونه د خپل ټیم لپاره کړی اے لک شور ما کوي یار مهرباني پلیز لک دی نه بیا چرشه کې نه پاسه ده دي نه سم راول انجول کو افتاب پر سترایک دی یو چکه والی دا بالر راغی یو بل سلو بال او ډیر کولی بال زبردست واپسی وکړه چکه نه پاس یو بال پاتې دی غالبا کپاٹک لمیج گٹل وی سجاد بھائی نو ود ود رے رے شاٹوں نو اوور کے لازمی پکار دی بالکل دوی تے تقریبا 18 19 ایوریج دے پر اوور جما پد خیال سرا ڈیر گران دے خو پکار دے افتاب بالکل 18 ایوریج دی دوی تا بار بار اکڑے دے او دے انفائر اشارے تا بالکل اوور شو افتاب تے مسلسل درے چینج بالی نو وشت خو پیاون پویا نہ شو 11 سو اوور 11 اولنی اور کے یو لسرن تر سر شو یو چکا پک صرف شامل دا او یو چوک لگے دلی دا اے وڑو پاٹک والا تے اوریج 20 تا وختو بال مرا من نیچے بال ڈٹ کئی نو دوی تے اوریج خیجی مشکلات بالکل اسیم نوم دی اسیم اسیم ڈیر فلو بھاڑے دے ینگ پلیئر دے ہائی ٹیمشتا دے اے جانی جانی بھائیرو عباس عباس خپل بالنگ پریشان باندھے رائٹ ہینڈر بالر کاری معلوم ہے کہ میچ پسند سے نخیز بھی سجاد بھائی سم سے کئی زور نہیں لگا ول پکار بال بالنگ لائن کے بچ کا ول پکار دی وائٹ بال دا امپائر دا طرف دو لسران شو دا پاٹک والا 18 ایوریج دے سجاد بھائی بالونه مس کول نه دی پکار بالکل ور پیج بالو مس کول ډیر پزلا پوره بالینګ کوي لګبن لا سو سره شاٹ وال غوښته خو بال ته هو تو بیټ شو مونږ اول نیو ورته نظر واچو دا وی درې رنزو سره بالکل بالکل هغه نه پس غوي ناراستهونه کړل او بالونه وله چاندې سره و امر سه ډیر خ بیټینګ وکړو شاٹ بال بیټسمن بال باندې نه پويږي بہر بالو ناراضی ہے الگ مشکلات تھی اسیم تا اسیم لا پکار دی چبال پر نظر کی والی او داغی مطابق ہٹ ہوئے بالکل دیم سٹ پک پسی دینی جی او نہ دا بالر پس کنا پس ولٹاس بالے کڑے بالکل پریز بن گئی اسیم دا سی شاٹوں نا زگا چراغ ٹیم تا ضرورت تے ضرورت تے راغی ٹیم تا سٹیپنگ کڑے او نو بالو نو دغه بیٹسمین هم دغه علامات چې کمزورې بال لازی او غفل کول ضروری وي بالکل شارٹ باؤنڈری نه دي بیٹسمین په دومره زور ناخلی خو چې بال په نظر راشي زمو سره په تماشای کې خالد دی خورشید دی نثار دی سلیمان دی علی خان ما دی سردار حسین سردار حسین دی بل فچ بال تماشای دی سیکیورٹی نومان بھائی بالکل ٹھیک تھا 950 کا سان دا وہ گراؤنڈ کے زیر دی انچارج سلیمان بھائی دے بادر راغی سلو والے کو مکمل بیٹ شو اسیم لاز بال یو بال پات پکار چې بغیر یار یو بغیر طرح سره بیٹنگ وکي دا وکټ پر وادي نه ساتي او بالونه دی په بیٹ کې راوړي بالکل ګورو چې وی سره بیٹسمنان رو توشتا کنه یو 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 بال پاتې ا یانګستر دی ګورو چې سکی دا دی بال نه څه پیدا چوتې یو کنه ایج او اوټ ایج ته واغستو سم نه بهر بال هغه تلګ مشکلات جوړ کړیو بالر چې کم دی هغه په وکټ کې بال نه کوو دیمه وکټه لاړه 2/18 د پاتک ټیم 2/18 رنز دوه وکټه پریوته
آفتاب پتریس تے گورو چی سکئی گوہر علی بھائی موسم خدا وخ زبردست موسم دے گڑی عثمان خیل مرتضی بابا کرکٹ سٹیڈیم گڑی عثمان خیل کے ہوا بند دے لگا نور پہ وتے دے جواد گورو چی سکئی بیگام ٹولش پہ باران شوی دے چانس گیم دے راضی پکی خخ پلیران نموڑی پلیران دا لازم نیچ بار میچ کے دے بیٹنگ ہو کی تنویر و پذر رحمان ہم دا وقت ناستی سورتا جانی اے جانی سجاد بھائی کمزوری بازاران بابا دی ٹیم کی میں بولے راضی با رستو خبر ہے سعیدہ خجائے بھی دوی لسن اسو سنگا چھے دا خان گڑھ ٹیم سارا بیٹنگ مضبوط ہو سے بالنگ معلوم ہے کہ مضبوط بالنگ دے بالکل بالکل منیر چینج اور کو وائٹ وائٹ بال جو کو بچے شاباش مسئلہ نہ خیر دی مونگا بلال تا ویلکم کو جانی سار بینن یو خے اننگز کے لاو کڑے خپل ٹیم دا پارا یقینن کد دوی پا میچو گٹی نو دو اننگز بابا کے ډیر اهم کردار وی بل بالکل بالکل جانی سار عمر سے خ پارٹنر شپ کڑو اب بار بار ډیر خپل مضبوطه چکا اب تاب لا پکار دی چې هر ور کې دوو درې شاټونه وای بالکل نور زمین بھائی استاد خبر اصل پسل سیدا موسم لگا تیارہ جوڑا شویلا خو ناممکن نہ دے میچ آفتاب دا پل کولو کوشش کو فیلڈر ولاڈ لے امیر صاحب بالکل لگا تب لاکھوں نو دے وال وتا ولاڑو جنید پر سٹرائک شو نوے بیٹسمین دے گورو چی سکئی جواد ساری بیٹنگ بالنگ دوانا او بل پر فیلڈنگ کے مگوی دیر خو فیلڈنگ کو دریوانو شبو کے بالکل دا تعریف قابل لی جواد ان سٹرائک او دیر برا بالے کو دا راشد دا طرف پا دا وائٹ او دا چانس اشارہ تڑن پائر مونگ سر داود خان دے زائدن زمون ریگولر تماشائی دے دے ٹیم کے دا خٹ پسر ناس دے مایوس دی تماش گیر ولی غٹے چکے نے لگی غٹ شاٹو نہ راضی پا بیٹ پاندے گورو چ جواد سکئی جواد پر سٹرائک سلو بال وائڈ اشارہ یار تو بالر معمولی یار اگست دا معلومی کی دا چے دو چکے پکی پرتی دی شیشہ کی خاری پاٹک لا پکار دی چ دی ور نہ پورا پیدا چوتا کی تماشائی چ کے چوالی دا کچ دا بالر لائن جرابی دی جی بولن زار طرف جرابی دی پکیچ پاندے ار کله شتا تا بالر دو درې وایډ بالو کې نو پوهه شته د لاین نشته دا غینه پیدا چوته ول پکاري جی وی دا ټیلر لور کنه ټینو جواد شارټ بالو خو بالو کو د خص پیډو خو په خلاین سره جنید بالکل اره بایستا خبره ټیک تا تیار دا معمولی شان ته کې خو نه بال لازی په نظر باندې بیټسمین تا او ډیر خبال لاس بال د بیټسمین د کمزورونه بالر پیدا چوته یو وق کمزوري ول راټی کیږي یو وق لاین کی ورته بال دی غوی دی بیا بس کی خا خا دلته خو د یو لاک تماشګر گونجایش تر اسامه بای ها تماشګر سی وادي تنګیږي ګورو او یو خبال دیر مشکلات اور مختی دا پاٹک ٹیم یار 28 رنز تین اوور کے اختتام پر زما په خیال پتی اوور کے ما وچ 20 رنز برازی کم از کم خو نه دا غینا پیدا ہوئی چوتہ نہ کلو ز غلطو سات سات دا پاٹک ٹیم په مشکلات او کی راضی ولې چ سٹارټ ہوئی دیر خنو اگست ایاز دا غوی نه لاړو
اولنی به کتاولنی ورکه بیا سیمم اوټ شو ګورو چې افتاب سکی 28 رنز تینور 28 مشکلات سره مخ تی د پټک ټیم چور کې دوی ته جاني اصغر دي ګره بالکل نور زمين بھائی ستا خبره هم ټیک ته چې پريشر کړي خو نه د پکاره اولني اننګز کې هغه ډاډو لګا شارټ سلو وایډ والی اشاره اصغر بازار دی وره کړي اصغر کړي دا په مور نراغه یا وکټه غستې دي ویلکم کوم استاد دوی ته ګوجر زوی ګوجر زوی دي سودیش تلخا تپکار دی چیزور واوڑی وائیڈ بال سیم لائن کی کتا وہ گوری سجاد بھائی نو خان گلی ٹیم چ سمرم بادرانو بالنگ کڑے دے بار بالو نے اشتی دی او پ طریقے بالو نے ور کڑی دی جان دا بیٹ نہ ساتلے دی بالکل او سلو بالو نے اشتی او غن دا پاتر دا بیٹنگ کمزوری دا بل اگوی دا وکٹ کوشش نہ کی جے وکٹ والو خود ڈاٹ بالو نو زیاد خیال اگوی ساتلے دی پکار نہ ہوئی لہم دا ٹول کریڈٹ جانی سار تزی ولے چا غا بار بال پ بالغی ل مشورہ ور کئی اتا مایوس ہون تخکاری پسیم ڈائریکشن کې ورته درې بال او شو نور زمين بھائی پاتک ټیم هم په خکلاړیانو باندې مشتمل دی ډېر خپل ایران پکې دي خو سکور وته لګ زیات شوی دی زیات وته نشو ویلې ولې چې 150 140 دا خو دلته چې اسکی ډېر آسان باندې خو بالنګ ټه کم دا وی ډېر مضبوط ته بابان دلا سو یو او ډېر خپل ټرای د فیلډر د طرفه او چکا شو کې چې را په خپل ټرای وکړه او چکا دواب تے پاس چکلے کی سجاد بھائی خون نہ کہی دور چرتا پدی ور کے تری چٹی ہوئی نو میچ وا خون پیدا کی اوی بیک ٹو بیک چکے والے درے سلو بالکل اوی دا بیٹنگ ناراض تے نہ کڑے اشتا اوی چ کم بیٹنگ کو جی وی دا خان گڑے والے تے دے مبارک کی دا توقع ہو اوی بالکل انڈر فریشر دی ارے بھائی ستا خبر ٹھیک تھا او بو ہوا تھا مبارکی ہو لے لڑے ما چی ٹیم لائن کے خاطر تم ویلکم کو خاطر ویلکم نا دو میچ تے زاکر بھائی زاکر بھائی دین مخ کے میچ دا چا چا ہو شو دین مخ کے وزیر آباد تو اخر کے ہاں وزیر آباد اخر کے وزیر آباد میچ گٹھو بالکل یو بیلل میچ وزیر آباد واپس لار ور کے نہ دغه ځای کسان لپاره کار دي چې بال لار ور کوي او خپل ته بزي جان سار دانګي ګرمیم شویلا جان سار په کار چې غو پد ووي دغه ته خوشاله نه دوه والے پاري دوا پهلوان دغه ځای کسان د خواسته یار چې پاسي را کسان دغه ځای نه خپکه گی احمدی خورا دے کرسی خالی دی خاری سے تمونگا ویلکم کو خاری سے ویلکم ماس خاری سے بم راگے گراؤنڈ تا دا پاٹک سر بغم کے ٹول تماشگیر شریک تھی یار پورا پورا بولے کو پیلڈر شتلے گورو گران کیچتے مگر تا موٹر سائیکل ہم ولاڑی دا گل تا چا پارکنگ جوڑ کڑے دے اب تا دے امرن تر سارا کو سورن جواسا دوا دوران جے تر سر رکھنا فیلڈر یا خود ٹرائی کول لاس بال خوب بال ول دو کور کلا ہاں تلال وئی پرمان خراب شوی دی پرمان وہ سن ڈنڈا دے تلال نا لوٹی ہوئی اگا نور پہ پویا ہے خا لاس لاس سن ڈنڈا دے گرمے لگوالی دی شاٹ بال او سکس معمولی شاٹ پر شاٹ نو بالکل داسې چکا والا په مخ سپېړه وقار خان تار کلی وایو جلکم وقار بھائی ویورز زمونږ دا وخت کم دی ها عبد الله وای چې پرمان خراب شوی دی خبشي خبشي وای الله برحم وکړي مهرباني جی ستاسو ډیره شکریا د خوګ نظر رنسو شو احسان 46 پسو کې چار کی 46 تھی 103 پہ کار دی نا ڈیر دی 112 112 156 دی 110 111 رنز پاتی دی مشکل خو دی ڈیر زیاد 28 30 پر 46 46 ہو چار ہو 110 پاتی دی جائے حمید خان خیر دے بالکل جی
منیر بازار دینا ہاں وقفہ کو پرمانے کئی خدا و خبر یار گنو جس اسکلی مرے خراب دا پاٹک تا پکار دی بالو جس کئی اولنے بال ڈاڑ راگے تور دادا سنگ دے ابرار خان تا پوس گئی مننا تر رجا ہمند یار اساسو خیر بغواڑو تماشگیرم مایوس دی تور دادا چکی نه لگی لا چی چکی لگی نو غوی لا تیرا چکم گولی دا دولت رو دے پسو لگی دا بالکل بالکل مور شاٹ دادا سے شاٹونو ضرورت تے خو یود ونا پورا لس دولت سکے پکار دی جنید اولنے چکو والا اقرار بال راونو حسنین تنہا بالکل مضبوط چکو یار دے چکو نہ کارم نکی گی بالر راغی امیر سے بال کڑے دے اے جی واغستو شاہ امیر سے ولار دے خو مشکل ہے کہ امیر سے دا بال لامنی کی چوکا شوا راز نواب دادام نو ولار دے شاہ تسلیف کی ری گولر تماشائی کی دی غاڑن تماشائی پکٹونو کی ناسی ابرار بھائی استاد خبر سر اتفاق لرم مزہ زک نہ کئی چے ولنی نس کے بیٹنگ وشولو او دویم کے داسی خو شاٹو نہ چاونه لیدل ما کولا او تماشگیرم بالکل خاموش ناستی گنو والا نہ دی راغلی پکوڑی ختم دی صرف ساده وب دی ساده وب میلا وی کی دا وخت وعلیکم السلام منور ارمان منور تو مو ویلکم کو تجات تسلم تلھا تنھا تنھا مننا یارا حسین بھائی اللہ دے متنھا کوا خدا و باد اسے بالکل مڑا چکا دا ډیر خوشاټ ولکبال ور جواب تر پا دا دوی ما چکا پدی ور کی خان غړی ونس اثر نه ورځي کی دا سه چکو سره نه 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 شباس شباس یعنی سار وخت په وخت په بلران لواز ور کوي فیلډران بالکل ټیم ډیر مضبوط ته هر لحاظ سره امیر سے دینا خوا اوور کڑے امخ کے اور اوہ تو دا قدمون استعمال ہے اوکو اور بیا پس رب پورے بہت تر آگے ہی بخیر دے موبائل دو درے پرتی دی باسٹھ سکور دے پنجم ور کے درے وکیٹی تلی پانچ تا مزے سے جو گورا پانچ اٹھارہ بال پاتی دی اورنز ورتا سو رنس چوران میں رنس پاتی دی اٹھارہ بال چوران میں رنس تور دادا وزن دے کم کا خا بالکل تور دادا خورازی پریکٹس گیم کے خود ودرے بالا پریکٹس کئی او گرزے دلم دا غدا سے نشتا دکا چھے موسم گرم دے دلتا منیرہ عباس بازار دیں جی بھی عباس یا اوار کڑا او دیم اوار لرا گئی چاچا یا دی چنچا چنچنا تلال خان صاحب خبر اپو یا نشو چاچا یا دی او کنا پرمان یا دی عبداللہ خدا واپا چپو سلام راولے گو خوپا باس آٹھ چنجنا دے بادر خوار کڑے مخکم صرف دا دو رنزو زی معلومی گی سجاد بھائی بلکل دو رنزو اب تاپ چې دا کم بیٹ راغست نو دا ډیر وزن بیٹ ته اماره بیٹ ته ما ته قسم د هارد بال بیٹ ښکاری ما ته پته ده یقینا اب تاپ خپل ير دی خاينینګ زونه کړی دی خو مشکلات کړی دا وخت خپل ټیم د پاره خاينینګ زونه کو د دوه ورځو د پاره واپس د دوه ورځو ځو ها چا چا ته بالکل چا چا ته ستا سلام ورسېدو چا چا دا وخت مصروف دین پېره کې منبور تستا سلام وی تلھا ها تنویر مونږ سره دا وخت کمیټری بوت تر غلې دي مونږ غو ته بیا یو ځل ویلکم کو نن اس تور دا کتا سو ګورې نو تنویر درا تک سره بالونه په وخت وخت راځي بالکل څه مسله نه جوړي مونږ ته بالکل بالکل نو ډیر ډیر خبال تیز بالو مونږ خپل ویورز ته ویلکم کو ټولو ته شکریا ادا کو او یو ریکوست ته کو چې میچ په مخ کې شیر کاوه بالکل
چې تاسو سمره شیرین کیږي میچ با ګډ ګډ ترسي او سمره چې زمونږه د کلی د علاقې خلک تیا بټول میچ نه خوند اخلي سبب اصل اور میچ دوه میچ ساري دوه میچ کلاویږي هغه پیسې نه بروستو کیږي د بجلی ګر او د جبن او د نارتنګي د دوه میچ اپډیټ کوم تاسو د ګړی شو پارکینګ د چوټا د ټیم او د بلشا د ټیم والا ابي جګر به چا سره مخ کیږي جبان سره جی ابي جګر به جبان سره مخ کیږي هغه چیلنجي مې ته اې کې به مونږه انعامات هم ډیر ورکو یو سو ځکه مونږ پوره راوستې د سکور پاکه ولاړ لې ا سبب پکیج باندې مې نام ملاويږي او یو بل پښه کړې وی مونږه چیلنج را مې زرا ځین او دواړه نه بالکل چیلنج والے میچ کوله ورکو اصل دې اے جته واغستو جانې سار ناکام کوشش وکړو شاته دوه میران ولاړ لې دوانه دي کې ویډیو ده بکین دي اوسامه را ټورنمنت ډیر شو به کنه سجاد بھائی اوسامه را ټورنمنت داوت ته ټیم یې کمزور دی باندې زمو سره چینان په مس انډرستانډینګ کې بونه جنگې دو او د دې ټورنمنت نه بار شو چا غدا د ټیم رو کانو بالکل ها چینا خپل ټیم چوټا لا بیک اپ کړی دی سبب شاٹ ہے مضبوط والے رے خوسا سر نہ گردیگی پخان گڑے باندھے دادا سے قسم چکو سرا نہ پکا دا سی راتلو ان کی میچ لخپل پر ٹسو کی او کم بیک پر راتلو ان کی میچ کی وکینو دان د دوی دا پر او خو ایک مدد مندی دا بالکل بالکل ٹیمونا ٹول نن سبا چ کم دی غنڈ یو بل د پاس دی مونږ بده پرونو مو دوانو میچونو کیو قتل ننم دوانا خټیمونا جنگیگی دین مخ کی خرکی ٹیم مخ کولے گیم کو خو بد قسمتے سر میچ بیلو بالې چوت کو سره خپل تلاړو د بیټ پجه ولګو د دوارنځ دي لاست بال د سیکنډ اوور ها حسین تنها بھائی ٹورنامنٹ کے لامی چون سٹارٹ تیجی دا یہ وشتم میچ تھے چون تیس ٹیمون مونگ سارا دے کے ٹورنامنٹ کی ساغست دا او کچا ایسا غستم ورکا ہوا ہوا نا نا ٹھیک ہے ما بالکل پاس دے واحد آستا دے را مننا دے را شکریہ پازله دې پازله ته دم د سیټه دوا سلامونه او نیکی له پازله دم د کولر پلیر یو خپل پلیر 77 رنز دي دا وخت د پټک د ټیم دوه لوبغاړي سوځې دي دي ذاکر هم زم سره آنلاین میچ ګوري نور زمين دې پدې کې ډیر ملګری تنها تنها پازله وایت دې همایون دې او نور دا سټیر مرګری دی نومان شو زاکر خټک ته ټول ته ویلکم کو او ډیر ډیر شکریا ادا کو تاسو د ټول ویورز د تماشا تماشګر روان شو کورونو ته بالکل میچ نه خوند نن وانه غستو مایوس کیږي دی خو تماشګر دی مایوس کیږي نه سبا مخه مقابلې دی سبا خ پایټ میچونه دی جنید دی نوې بالر او یو شارټ بال خوالو راشد دوای ډیشار نورزمین بھائی بھائی نورزمین بھائی طرف میسج را گئے چھ ٹورنامنٹ کے بیٹسمین او خب الرٹ ہے بارہ زمار طرف انعام بھائی بالکل کیش پرائز کی او کاغا د لوب و سامانی نورزمین بھائی اس طرح شکریہ ادا کہ پرمان ہم خپا دے غدا پارا بم سے اعلان کے بولے شر کمیٹے او مضبوط رکن دے نورزمین دا ٹورنامنٹ خب بیٹسمین لا دا انعام پا شکل کی اعلانو کو کاغا دا غدا سیڑا ہر سینامی بالکل دے سر بعد شکریہ ادا کرو توڑ دار دے سر بعد کھلاڑیاں نوڑے راو حفصل اب زئی کی گی بالکل بالکل بالے پر سر چھت کو جانے سا اللہ بکا دا چھوڑ تا پسے اودانگی بڑے دا کرکٹ دے جان پہچانا کھلاڑی دے کھلاڑی دے نور زمین خود منگا ریگولر وی ورز دے ویلکم کو جاوید اقبال تا سلام و ڈیرہ مننا شبیر تن ماز احمد وعلیکم السلام رورا شبیر جان استام شکریہ ادا کو او پسری وشتو جنید یو ډیر خبالو کو بیٹسمین ولګی دو یار بال ډیر غټ باونس کو دا غره توقع نه زیات او سکیټ بال لوو تو اپتاب تاسو اپتاب لیدل شي هغه سره بیٹ درون بیٹو ناسی ول کوله کړه خوړ طرف ته والے لري ګورو جن پیر اشاره سره راځي جواب ټیم په ټیم چکه وایو خو داغي سپیدا نشتا ابل مولا لگاتار چکی پکار وی چې لگاتار چکی دی وای نو اوبه د دې ټیم لپاره پیدا و بل بل چوت کړي دی فیلډر اصغر ولاړ دی
یقین چې کیچ او صرف دا دوه بیک ټو بیک چکی و لګی دې سر جواد واورې دا بیک ټو بیک چکی والی مونږ لکه پته و نو مونږ به ته ډیر وختي وایلو جواد لپاره کا دا چې راتلونکي میچ کې خلو با او خیننګس کې لاو کی بالکل بل پسټیټ والی نه نه چا سره موقع نشتا چوکا جونیئر کرکٹ کلب تباہ لاڑو بارہ چار سولہ ستانوے رن ستانوے رن دی یو اوور غالباً پاتے دے بالکل ایک کے باسٹھ رن دی ناممکن ہے دی جی مونگا پہ ایڈوانس ہو کے جانے سارا ٹیم تو مبارک وایو ڈیر خلو باغی بیٹنگ پہ شکل کے دیکھنا بالنگ کو فیلڈنگ ہاں تیار دا نور زمین بھائی ستا خبر ٹھیک تھا یار میچ لگنا وقت لاڑو نن کو زمو سر چھوٹا تنویر شتا بالونا وقت پہ وقت راضی وے جتے واغستو جانے سار کوشش کو دا کیچ اگستو چار بال شاداب خان شاداب خان یا راشد ٹک تے بالکل ان پہرے تا ولاڑ لے گنو جوس اس کے لیے دوگی لاسا یو بل ڈاٹ بال منگو منگاڑی چتا بالن ڈاٹ چھ بال لے لا بالر تاو گورے سن جے سوریا پشان بالنگ گئی خوب اخیل اس گئی او او دا مزبا پشان چکے دا سے چکے اسا سر نہ گردی خدا سجاد خبر پر ایک ٹس خودی دبل میں تپارا ورشہ بچیا بالا والا بلے شاٹ سو پور اسکور خو وکو خو بہر حال مقابلہ پوائنٹ مقابلہ ہونا شوا پسلا پورے قدم را واخ لچا کا دے چکے سرا دویم اننگز خاتمہ ہوشوا مونگا جانے سار دبیا وردو السلام علیکم جانے سار بھائی مبارکی دا سپیشل وایو ډیر خپل لو بس تاسو ټیم تر سره کړل کاغه دا بیٹنګ په شکل کې او بالینګ او فیلډینګ او تاسو دا ټیم کمبینیشن ډیر زبردست وو څنګه چل دی بالینګ تاسو سره دومره فاست بالینګ نو خو بهرال بیم تاسو میچ باندې مکمل خپل گرپ مضبوط کړو مہربانی جی ڈیر کو پارٹنرشپ پارٹنرشپ پہ وجہ باندھے ٹارگیٹ ورک ہو گئی تھا وہ بولتا سو فیلڈنگ ہم ڈیر زبردست ہو کو بالنگ ہم ڈیر زبردست ہو کو مہربانی تاسو تھا شکریہ مہربانی جی تنویر زمونگ سر سیکورٹی انچارج دا وقت گراؤنڈ کے دے تنویرا څنګه چلې یار نن خو میچ نه وخت له لاړلو کسان دې کار صحیح نه کوي اوس مسئله ده سیکنډ اننګز خو خو په اولنی اننګز کې خالص 17 بالونه ما 17 چکی ولګې دي په اولنی اننګز کې 17 چکی ولګې دي ښه ټولې درا په کار میچ دې اننګزونه کې سبا تاسو میچ ته څنګه صحیح حکمت علم تیار کړی دا میچ مو دا چا سره دی یار ان شاء الله زموږ خو دا کار سره میچ ته ښه بس زمونگ سرم دعا دا چھتا سو خواہ گیم ہو کے امیش ہو گٹے اسامہ دا ٹورنمنٹ نڈی ریٹ شوے دے کراؤڈ تا سو لیدے شے دیر زندہ دیل کراؤڈ دیر گڑو شمالی خیل جیوی تو خو زمو حکومت می ګټه دې چې تعالی پروتوکول دا یاسر درکیا نه پروتوکول خو ماته حاضری فضل الرحمن بالکل تاسو لیدې شه په سکرین باندې یاسر بھائی ټورنمنٹ خو ډیر زبردست طریقې سره روان دی ویور ته پوس کوي چې نن نه دوی میچ کې لګه تیار و نو تاسو میچونه نه وخت شروع کړیو کنه لیټ شول پاس میچ کم وغه خو 4:30 بجې مو ورکړه بیا ټیمونه هم لګ لیټ رااله بل خبره دا مو کاډونه چې کول دی دا یو ټیم په بل ټیم باندې لګې ته راځو دی دوه پلیئر ها ها او نو پاره کم ټیم لګ زیات ضایع شو او بل ټیمن بس دا میچ اوین لګ دغه کوشش پکاره چې لګ د وخت تاسو ول اډر ورکوې او په ډایرکټ ټیم راځي په 15 منټه کې او گیم شروع کیږي کوشش کوو چې بل سبا د خیر د وخت دغه سٹارټ ان شاء الله سبا بس تاسو سره بربډوس کې ملاوي ګو اجازه غواړو سلامونه میچ لګ کړم چارج کم دی دغه وو